الله جل جلاله بخبل كلام كي فرمائي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة صدق الله العظيم أو بخبل لاس خبل زعننا بهلاكات كي مغور زوي. بسم الله الرحمن الرحیم کغواړی افغانستان له بدبختۍ څخه وژغوروي دوی د کوکنارو کرلو څخه ډډه وکړي او تر کرلو مخکې دغه یو فکر وساتي چې هغه خلک چې په نشئی توګه باندې اخته دي دا هم د چا زمن دي د چا اولاد دي نو خپل ماشومانو په نظر کې ونیسي ځکه چې کېدای شي ستا د کورنۍ کوم یو غړی هم په دغه نشئی توګه باندې اخته شي نو د کوکنارو ختمول د افغانستان د یو باثبات افغانستان لپاره ډیر ضروری ده او باید په دې کې ځوانان په دې کې خوندې ورونه سپینګيري او هر هغه څوک چې د افغانستان لپاره کار کوي د غټولو څخه مونږه غوښتنه کوو چې د کوکنارو په کمپاین کې نیو هوپ فاونډیشن سره پوره همکاري وسره وکړي تر څو دغه بدبختیو څخه مونږ خلاص شو.